خیبر پختونخوا په شمول سرخار اسلام آباد پینډیو د مکسینې برخو کې په شیبو شیبو باران ورېدلی چې ورسره موسم خوشګوار شوی. موسمیاتو محکمې نن هم د ملک مختلفو برخو کې د نور باران پیشنګوئی کړې. بلوچستان مستونگ سیمه کې ټرافیکي پیښه رامخته شوې چې پکې اووه کسان په حق رسېدلي او پنځلس نه سیوا ژوبل شوي دي. پیښور مختلفو علاقو کې پولیسو حساسو ادارو مشترکه سرچ آپریشن د اتیا نه سیوا کسان نیول شوي. پولیس وایي چې نیول شوي کسان نه وسله او نشه یي مواد ترلاسه شوي. جمعیت علما اسلام فیس ست سالہ یوم تاسیس باندې درې ورځنی عالمی اجتماع نن نوخار کی شروع کیږي. اجتماع کی گدون لپاره کعبه امام شیخ صالح بن ابراہیم آل طالب سر د سعودی عرب وقت په شمول بهر ملکونه وفدونه پاکستان ته را رسېدلي. د اجتماع سیکیورټي لپاره سخت انتظامات شوي دي. شام کې کیمیایي حملې وروسته امریکې د شام په ضد کاروایي شروع کړې. د حماس کې د شام په فوځي اډه 50 نه سیوا کروز میزایل داغلي. ذرایع وایي چې دغه حمله کې یو شمېر کسانو د وژنې اطلاعات دي. شام حمس گورنر طلال بریزی ویلي چې امریکې حملې سره داعش او وسله وال ګروپونو ته فایده رسېدلې او موږ ته یقین دی چې دا شام کې لومړۍ او اخیری حمله نه ده. د حملې وروسته شام قیادت او پالیسي به نشي بدلولې. بلخوا شامي حزب اختلاف د امریکې حملې هرکلی کړې. د پاکستان او ویسټ انډیز ترمنځ اباو ون ډے سیریز ممبئی نن لوبېږي. د کوم لپاره چې کامی ټیم ښه پریکټس کړې. گرین شرټس د دې نه وړاندې ټی ټوینټی سیریز درې یو سره په خپل نوم کړې. او د زیبا وطن نه پس خیبر نیوز راړی تاسو لپاره د شملو وطن په نوم یو بله ځانګړې خپرونه. شملو وطن خصوصي نشریات په خیبر نیوز د نن نه درې ورځې پورې جاری وي. خاوي به تاسو د قبایلي سیمو ژوند ځواک کلاري سیلونه اتڼونه او مجلسونه حجرې جرګې او میدانونه. بلیټن آغاز وکړو. د ټولو نه مخکې به خبره کوو. خیبر پختونخوا ځینې سیمو په شمول پینډی او اسلام آباد کې د تېرې شپې راهیسې باران دمې دمې سره ورېږي چې ورسره موسم نور هم خوشګوار شوی. محکمه موسمیات وایي چې راتلونکي دولس ګھنٹو دوران پیښور مردان کوهاټ په شمول د ملک ځینې برخو کې نور باران هم امکان دی. تېرې شپې راهیسې پیښور مردان کوهاټ لاهور سرګودا پینډی او اسلام آباد په شمول د ملک ځینې علاقو د باران لړۍ وقفې وقفې سر روانه. ولې محکمه موسمیات وینا تر مخه راتلونکي دولس ګھنٹو دوران کشمیر گلگت بلتستان ملکن هزاره پیښور مردان کوهاټ پینډی لاهور برنی فاټا او اسلام آباد په ځینې سیمو کې د پړک پړک هواګانو سره د نور باران امکان دی. بلوچستان په مستونگ سیمه کې ټرافیکي پیښه مخته راغلې چې پکې اووه کسان په حق رسېدلو شل نه سیوا ژوبل شوي دي. تفصیلات تر مخه مستونگ علاقې سره نږدې ټرافیکي پیښه هغه وخت رامخته شوې کله چې دغه کوچ د کراچۍ نه کوټې ته روان و. پولیس وایي چې پیښه تیز رفتارۍ له وجې مخته راغلې. پیښه کې اووه کسان په حق رسېدلي او شل نه سیوا ژوبل شوي دي. ژوبل شوي کسان د کوټې مستونگ نږدې هسپتال ته رسول شوي دي. بلوچستان مستونگ سیمه کې چې کومه ټرافیکي پیښه مخته شوې ده پیښې تازه صورتحال به معلومو د خپل همکار سمد شبنم نه. سمد شبنم څه معلومات لرئ تاسو؟ جی صد په سهار د اووه بجو په شاوخوا وخت کې له کفال سره نږدې له کراچي څخه کوچ ته راتلونکی مسافر بس په کای کې د چپه کېدو له کبله د ماشومانو او ښځو په شمول نه تانه چې دی هغه په حق رسېدلی دي او څه شلو په شاوخوا کې کسان چې دي مسافر چې دي هغه ژوبل شوي دي. د پیښې سمدستي وروسته د شلو نه سیوا امبولنس موقع ته ځان رسولی دي. په حق رسېدلي او ژوبل شوي کسان د مستونګ نواب غوث بخش هسپتال او د کوټ سرکاري هسپتالونو ته رسول شوي دي چې هلته یې درملنه روانه ده. د ایدي ذرایعو مطابق چې کېدی چې د مړو شمېر چې دی هغه نور هم سیوا شي ځکه چې په ځینې ژوبل شویو کسانو حالت چې دی هغه مرګي حالت دی.
ډېره مننه صمد شبنم تفصیلاتو لپاره. شام کې بشار الاسد حکومت له اړخه په مبینه توګه مخالفو ډلو باندې کیمیاوي وسلې وروسته امریکې د حکومت په ضد حملې شروع کړې دي. اطلاعاتو تر مخې 1500 پورې کروز میزایلو باندې یوه جنګي هوایي اډه په نښه کړې. د نهې په ورځ د شام خان شیخون سیمه کې جنګي الوتکو بمباري کړې چې پکې په مبینه توګه کیمیاوي وسله استعمال شوې وه. دغه حمله کې یو شمېر ماشومانو په شمول خوشا نوی تن مړه شوي او په سونو نور متاثره شوي. امریکا د بشري حقونو تنظیمونو الزام لګولی چې دا حمله د شام حکومت په باغیانو باندې کړې وه او په دې حملې وروسته امریکې دړکه کړې وه چې د شام حکومت خلاف په کاروایانې کوي. د سی این این په خپل یو تازه رپورټ کې ویلي دي چې د صدر ډونالډ ټرمپ په حکم باندې بحیرې روم کې موجود د امریکې بحري جهاز نه 500 نه تر شپېتو پورې ټام هاک میزایلې ویشتلې شوي دي. په دې میزایلو کې د شام هوایي اډه په نښه کړې شوې ده، کومې نه چې مبینه توګه کیمیایي حمله شوې. تر اوسه معلومه نه ده چې دې کې څومره نقصان مخې ته راغلی دی. زیبا وطن د کامیاب انعقاد او د خلکو د ستایلې نه پس خیبر نیوز روړې تاسو له شملو وطن په نامه نور ځانګړې نشریات. شملو وطن خپرول نن نه کتلی شي صرف په خیبر نیوز باندې، کم درې ورځو پورې به جاری وي. ښایي به پکې تاسو ته په قبایلي سیمو کې ژوندځواک، کلاري، سیلونه، اتڼونه، مجلسونه، حجرې، جرګې او میدانونه. شملو وطن یو جلک وګورو زاهد وزیر په دې رپورټ کې. ای ٹی چینلز د شروع نه تر دې دمه د پښتنو او بیا په خاصه توګه د قبایلو په هر شبه کې د زړه د اخلاص خدمت کړي، کا اپریشن وی، جنگ، کډوالی، قدرتی آفات یا سبل څه، ای ٹی چینلز د قبایلو سره اوګه په اوګه ولاړ دی او دا د چانه پټ هم نه دی. اوس چې د کامیاب پوځي عملیاتو او سربازانو قربانو په ترڅ کې په قبایلی سیمو کې کلاري راغلي، نو بیا هم موږ د چانه رستو نه یو. ای ٹی چینلز قبایلو ته خصوصي ډالې وړاندې کول په خاطر د شملو وطن په نوم خصوصي درې ورځنۍ خپرونې شروع کړي چې مقصد یې نړۍ ته د قبایلي سیمو ښه اړخ ښودل دي. د قبایلو کلتور، دود، دستور، تاریخ، حجره، جومات او دغه رنګه نور هم بلا سیزونه تراګری ډیر زیات ځپلي. اوس چې په فاټا کې امن راغی نو دغه سیزونه یو ځلې بیا راژوندي کول وو. ای وی ٹی چینلز هم دغه مقصد لپاره په مختلفو قبایلي سیمو کې د شملو وطن په نوم درانه، خواږه او د پښتونولۍ نه ډک پروګرامونه تبیه کړي. په دغه پروګرامونو کې د قبایلو هغه اړخونه ښودل شوي چې تل پې قبایل نازیږي. ای وی ٹی چینلز د شملو وطن په ذریعه دنیا ته د فاټ اصل مخ ښودلی، یعنی دا چې قبایلي سیمې اوس د امن گهواره دي، حجره جماعت آباد دي، دلته مینه ده. د دغه ځای خلکو کلتور، دود، دستور اوس هم هغه شان ژوندي دي لکه څنګه چې لس یا 15 کاله وړاندې وو. خیبر نیوز لپاره پیښور نه زاهد الله خان. ای بی ٹی چینلز خیبر نیوز لخوا شملو وطن خصوصي درې ورځنۍ خبرونو آغاز د خیبر جنسې نه شوې چې مقصد یې نړۍ ته قبایلي سیمو یو ښه تصویر وړاندې کول دي. په دغه پروګرام کې فاټا پارلمنټیرین مشرانو او ځوانانو په ګڼ شمېر کې شرکت کړی. ګور په دې حق لبانې ګلحیان باجوړی دا رپورټ. چینلز لخوا خیبر ایجنسی شاکس کې د شملو وطن په نوم د فاټا ویک، یعنی قبایلي سیمو اونۍ منځلو په لړ کې یو خوندور پروګرام ترسره شو چې پکې د خیبر ایجنسی د مختلفو سیمو ستر قبایلي مشرانو او ځوانانو په لوی شمېر کې ګډون وکړو. شامله چې چاس کم وي ورڅو کې پستر وي، هغه سړی کچا او کمزوری کار نه کوي، ځکه چې هغه ته شمله په غور جوړیږي. په شامله کې پیغورم شته، خو شامله کې عزت هم شته. د پروګرام کې د مشر منما او د فاټا پارلماني لیډر الهاج شادي ګل نه علاوه سېنېټر مومن خان او د قومي اسمبلی غړي حاجی نصر خان په خصوصي توګه شرکت وکړو. او د شامله په باره کې به زه دا ویم چې شامله چې کوم را دا دي قبایلو د پښتانو
بیا د ابیدو دا د عزت یو ډیر لوی نشان دی او دا نن کوم ورځ چې په دې موقع منو شول او دا پروګرام مشو نو دا د غټ یو ثبوت دی او مخکې به چې کم سړی دا په ټول پاکستان کې د شاملې دومره قدر و. په دې موقع د پښتو ژبې نوموړي سندرغاړي خالد ملک د فاټا ویک شملو وطن دپاره د لایق زاده لایق لیکل شوې ترانه په زړه راښکونکې اواز کې وړاندې کړه، د کوم سره چې په خلکو کې ډېر جوش او جذبه پیدا شوه. د فټاویک پړومبی پروګرام کې د وزیرستان نوموړو سندرغاړو محسن داول او قدرت الله هم د خپل فن مظاهره وکړه او اتنیز سندرې وړاندې کړې، د کوم سره چې راغلو ځوانانو خوندور اتن وکړو. په دې موقع الهاج شاجی ګل اویل چې د دې پروګرام په ذریعه یو ښه میسج نړۍ ته لاړو او په دې کې د مختلفو قبایلي سیمو دود دستور او کلتور په ډاګه شو. بجوړی سه بوال خوزستا د ټیم او بیا ستا د ټولې ادارې ډېره شکریا ادا کوم او نن دا یو حقیقت چې غټ میسج دی چې کم د فاټا ویک په حواله باندې اول پروګرام وشو او په دا کې کم د موږ د قبایلو کم کلچر دی کم ټریډیشنل دی هغه هر یو لکه هغه پکې د وزیرو مسجد اتانو پروګرام پکې وشو، په هغه کې ورسره ورسره د توریانو د کوم غره د هغه پکې وشو، زموږ د خپل دلته چې کم لوکل د موږ د افریدو زموږ د جام د سیمې یو زبون چې پټه خزانه وي هغه ستاسو د ویټي په وجه باندې نن را څرګند شوې. د فاټا پارلماني لیډر الهاج شاجی ګل اویل چې کله هم د قومي اسمبلی نه د فاټا د اصلاحاتو بل پاس شي نو هم هغه ورځ به ټول قبایل هر کال د شملو په نوم دا ورځ مانځي. زه په ستاسو د دغه ادارې په تر باندې د اعلان کوم چې کلام د اینی امندمنت وشي په اسمبلی کې د فاټا د ریفارمز نو هغه ورځ به مون قبایل د شملې په ورځ باندې منووو چې د شملې د بند دوکانونه چې په کیسخانه کې او بند شوی دي چې بیا ته آباد شي او مون قبایل به ټول په دې ورځ باندې شمله پسرو. وداوی مچ د قبایل او خاص کر د پښتنو یو نخره او نشانی ده او زه دا غواړم چې ټول یوت چې کوم دی او مشران چې دا به مونږ د شملې د ورځ یو مطلب شمله ډې منووو. د فټاویک شملو وطن پړومبی پروګرام کې نه یوازې د خیبر ایجنسی بلکې د خیبر پښتونخوا او نورو قبایلي سیمو خلکو هم ګډون وکړو او د دې ډیره ستاینه وکړه. د شملو وطن تراشه چې شملې درته پسر کړو ترنه د ستورو راوړه موږ به ویني د زړه درکو، که هر څومره هم قبایل ترهګری او بدمنۍ ځپلې دي خو بیا هم هغوی په دې حالاتو کې خپل کلتور ژوندې ساتلی دی. کیمرامین فرهاد الدین سره ولحیان باجوړی، خیبر نیوز، خیبر ایجنسی. د جی یو آی دریو ورځنی یوم تاسیس د نن شروع شوی، په دې حق لمانو تفصیلات خپل د خپل همکار واجد هوتی نه. واجد، تاسو ته تفصیلات لري؟ جی بالکل، دا وخت موږ د نوخار ازاخیلو کیمپ کې ولاړ یو، کم دی کې چې دلته د جمعیت علما اسلام یو ډیره لویه غونډه روانه ده. دا غونډه به تقریبا درې ورځې روانه وي. نن مولانا عبدالرحمن صاحب کم چې د جمعیت علما اسلام مرکزی مشر دی هغه به هم راځي، د سره سره صالح بن عزیز کم چې د مذهبي امورو منسٹر دی د سعودي عرب هغه به هم راځي. خدا هم سره د جمعیت علما اسلام چې کوم ویان دی کوم ترجمان دی مولانا جلیل جان صاحب هغه ولاړ دی، هغه نه پوښتنه کوو چې د دې د پاره سره پوره سکیورټي انتظامات شوي، دا اجتماع به سو ورځې روانې طریقه کار بسې. مشر درته وایي چې ست طریقه کار تاسو دې لپاره وځه کړی
بسم الله الرحمن الرحیم د جمعیت علماء اسلام د طرفه د پاکستان په سطح باندې عالمی اجتماع چې کم نن شروع کېدو والا دی ان شاء الله 10 بجې به مونږه پہلا سیشن شروع کوو با تلاوت کلام پاک نه پس با قومي ترانه وای بیا با نعت وای بیا با اغه نه پس مولانا عبدالغفور حیدری صاحب با استقبالیه کلمات نه پس با مذہبی امور منسٹر چې دی هغه به خپل خیالات و اظہار به کوي بیا هغې نه پس تا مولانا فضل الرحمان صاحب تقریبا 11:30 بجې با ان شاء الله صدارتی خطبہ به وایي صدارتی خطبې نه پس با 12:30 بجې با امام کعبہ خطبہ به ورکوي د جمعې جمعې مونځ به کیږي 1:30 بجې به مونځ کیږي یوه گھنٹے وقفہ بھائی دونی میں بجے بعد دوبارہ شروع کی گی دونی منوالا تر ماسوتن موز پورے دے وقفو سرا سرا سمرا دا دارلوم دیوبند دا جمعیت علماء ہند دا بنگلہ دیش سمرا مندوبین چراغلی آگی خطابات بھائی مولانا صاحب دارت ہوئے چھے دے اجتماع مقصد خوچ ردا نہ دے چکنی دا تاسو دا ایم ایم اے دا پارا یو پلیٹ فارم جوڑا وے او مقاصد دا دیسے گوری جی ایم ایم اے کیم ٹول مذہبی جماعتوں نہ دی امونگ دے ٹول پاکستان دے عالمی دنیا تا دعوت ورکڑے دے پدے کے ٹول طبقات تا پدے کے مونگ دے ہندوان ہوتا سکھان ہوتا ار یو طبقہ ہوتا بلا تفریق دعوت اور کڑے دے مونگ دے یکجہتے مظاہرہ کو دنیا تک ہوئی چی پاکستان امن والا ملک دے پاکستان کے امن دے اور پاکستان دا امن دا پارا دا کسان جمعیت علماء چی دے اخپل زنونہ وقف کڑی دی مونگ دے دنیا دا پارا دا پاکستان تے یو مثال قیو چی پاکستان دے امن گہوارہ دا اسلام دا امن مذہب دے اسلام سلامتی غواڑی اسلام امن غواڑی دے ملک کے اور دنیا کے یکجہتی چی دے زمونگا ماٹو دے زمونگا کم چی دے منشور دے ڈیرہ من نستاسو سردار علی صاحب زیتا دا خاص کم چی آغا تاسو دا ٹول علاقہ ہو خی چی سمر پورے علاقہ چی دنو دا دلتا دا دیخ پلا سیکیروٹی ہم زی پا زیبان تائنات کلے شوی دا دا جمعیت علماء اسلام دا ترجمان دا وینا تر مخا پا دی ٹول اجتماع کی تقریباً 25,000 کسان دا دوی صرف خپل چی دنو سیکیروٹی دا دا 25,000 کسانو نا علاوہ پولیس اہلکار ہم زی پا زیبان تائنات کلے شوی دی دی سر سر دتا سوزن ممن شدی اجتماع تا سوک ہم ران نوزی دا غی با قیدہ تالاشان روانی دی دین علاوہ دنو یوازی دا چی دا ملک دننا بلک دا ملک نباہر چی سور پور خلق دی اگوی دل ترا دی او صحت صحت چکم دے گڑے پگڑے دخپل ملگرو سر رابطے کئی دین علاوہ یو پندال ہم جوڑ کر شوی دے خود پندال نہ علاوہ گیر چا پیر دخل کو دخوراک سکاک دا پارا واش رومز دین علاوہ دا واش رومز چکم دے انتظامات تیغام شوی دی دے سر سر دی خپل سے کیلو ٹھیک دا آگی باقی دا پا مین گیٹ وے باندے یو کارڈ ورکی آگا کارڈ نہ پس بچکم دے نو تاس تا انٹری ملاوے گی دین علاوہ دی دام دا چھے دا اجتماع با تقریبا دری ورد پورے روانوی او پا دی دری وردو کی با فیس ٹو فیس چکم دنو مختلف علماء کرام راضی او اخوی بدلتا خپل تقریرون هم کئی دا جمعیت علماء اسلام دا یو سٹانس دی او دی دا خبر کئی پجار بانے چھے دا دی عالمی اجتماع مقصد دا دی چھے پاکستان چکم دی دا یو پر امن ملک دی او پا دی پلیٹ فارم بانے دا دی غنڈ دلارے دا دی دا کوشش دی چھے سور پور سیاسی ڈالی دی یا مذہبی ڈالی دی چاگی رایو زیکی او دا امن دا پارا یو خصوصی کرن لارا اٹا کیجی د پېښور لیډ ریډنګ هسپتال کې انتظامی او کلاس فور ملازمان لاس په گریوان هسپتال کې انتظامی او کلاس فور تنمیل زه د هړتال په معاملہ خطر شوی هړتالی ملازمانو یو ځل بیا ویلي چې تر کومې غوښتنې نه وي پوره شوې هړتال به نه ختموي سرکاري هسپتالونو کې مریضان په سرو سترګو جاړي نور تفصیل ګورو په دې رپورټ کې دا لیڈی ریڈنگ ہسپتال کلاس فور کلیریکل سٹاف دا ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس پاڑا احتجاجی مظاہرہ کرے دا مظاہرے پوخ د انتظامی او دا ملازمینو ترمینزا جگڑ ہم شوی دا تفصیلات و ترمخا دا لیڈی ریڈنگ ہسپتال کلاس فور او کلیریکل سٹاف دا ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس غختلو پا اڑا احتجاجی مظاہرہ اکڑا دا مظاہرے مشری اسلم خان او نور مشرانو کولا پا دی مقا داغوی بیناوا چی صوبائی حکومت داغوی سرا پا جنا پارک احتجاجی مظاہرہ کی دا وعدہ کرے وا چی کلاس فور کلیریکل سٹاپ تبا ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس ورکولی شی ولی دا وعدہ غوی نہ دا پورا کرے پدی موقع دا کلاس فور او کلیریکل سٹاپ سره د انتظامی شخړه هم مخې ته راغله چې رستو پولیس انتظامی دراتلو سره دا شخړه هواره کړې شو پدی اړه د ایل آر ایچ ملازمینو خیبر نیوز ته صدا رنگوي دا خو دغه نن تاسو په خپل تاسو وګوري چې مونږ دا هیلت صحیح کنی وو که د مریضانو ته واقعي زنګ په وجه تکلیف دی نو بیا د احتجاج چې کوم دی زنګ جایز دی او کنه زنګ په چې مریضانو ته تکلیف نه نو بیا زنګ احتجاج مونږ سره ورو مرز د شوم دا مطالبه را دا یو مطالبه ده مونږ وای چې دار په آرام سره هر شي نو خبي مونږ نه دلته جګړې کول لراغلی یو نو صبر سره راغلی یو غریبانان خلک یو مونږ په خپل حق غواړو منګه زور زبردستې له بدمعاشه له دلته نه یو راغلی غریبې له دلته راغلی یو دې کې یو بدمعاش نشته دا ټول غریبانان خلک دي هیڅ څوک هم دلته بدمعاشي نه کوي
دا لیڈی ریڈنگ ہسپتال بشمول د نورو ہسپتالونو ملازمینو خیبر نیوز ته ویل چې تر کمه داغوی دغه مطالبی نوی پوره شوی تر هغه به داغوی دغه احتجاجی لړۍ روانی وي. کیمرامین عباس علی سره د خیبر پختونخوا وزیر اعلی پرویز خټک په چین روانه میاشت کې کېدونکو روډ شو لپاره جوړ کړی شوی خصوصي ویب سایټ افتتاح کړی. تفصیلات پر مخه رواني میاشت شپاړسم نه تر اتلسم نیټې پورې بیجنګ کې سرمایه کارۍ په غرض کومه روډ شو منعقد کېدونکې ده. هغې لپاره خصوصي ویب سایټ د خیبر پختونخوا انفارمیشن ټیکنالوژي بورډ لخوا جوړ شوی کوم چې وزیر اعلی پرویز خټک په باقاعده توګه پرانیسته کړې. په دغه موقع باندې وزیر اعلی پرویز خټک آی ټی بورډ ته هدایت کړي چې په ویب سایټ ته ټول معلومات د چینی ژبې ترجمې سره ورکړي شي. او دغه روډ شو کې به صوبایي حکومت تقریبا اتیا مختلف پروجیکټس د سرمایه کارۍ لپاره پیش کېدلی شي. تفصیلات زیاتوي چې روډ شو مقصد د سی پیک په تناظر کې په صوبه کې سرمایه کارۍ موقع پیدا کول دي. پیښور کې سرکاري سپر سٹور په گاڑی نامعلومو وسله والو ډزو له وجې درې کسان ژوبل شوي دي. پولیسو وینا تر مخه وسله والو جمیل چوک کې د سرکاري سپر سٹور سی این ڈی په گاڑی ډزې کړې دي. د ډزو له وجې گاڑی کې ناست درې کسان ژوبل شوي دي. څوک چې په سمدستي توګه نږدې هسپتال ته رسول شوي دي. پولیس چارواکي وایي چې ژوبل درې واړه کسان د سرکاري سٹور ملازمین دي او د سٹور لپاره سبزي وړله چې پې ډزې وکړې شوې. پولیسو د پیښې په اړه پلټنې هم شروع کړې دي. کوہاٹ کے ترہگرے مخنوی ادارے سی ٹی ڈی کاروائی کرے. کاروائی پر محال یو ترہگر گرفتار کرے شوے. بلخواست کا کوٹ رحیم آباد ہم سی ٹی ڈی یو وسلوال نیولے. ترہگرے مخنوی ادارے کوہاٹ کے کاروائی کرے چپکی یو ترہگر سی ٹی ڈی تا پلاس ورغلے. سی ٹی ڈی چارواکو وینا مطابق نیول شوے ترہگر بلخے نہ یو نیم کلو گرام بارودی مواد اور نورا مسئلہ برآمد شوے. سی ٹی ڈی اہم وائی چی نیول شوے ترہگر تعلق کل عدم تنظیم سردے. بلخواست کا کوٹ رحیم آباد بائی پاس نہ سی ٹی ڈی کاروائی دوران یو وسلہ وال گرفتار کرے کم چی دکال 2008 کے تحصیل قبل دردیال سیما کے ملزم دا پلٹن لپارا نامعلوم ازائی تا منتقل کرے شوے دے. ملکن کې دوه مسافر فلاین کوچونه جنګېدلې چې پکې اووه تنان سخت ژوبل شوي. بټخیر سرنږدې جالا وانان سیمه کې دوه مسافر فلاین کوچونه جنګېدلې چې پکې اووه کسان سخت ژوبل شوي. ژوبل کسانو کې زنانه او ماشومان شامل دي. پیښې سمدستي وروستو ملکن لیویز او ریسکیو ټیمونه موقع ته رسېدلي او ژوبل کسان یې د بټخیل هسپتال ته منتقل کړي. درې سخت ژوبل کسان پیښور هسپتال ته لیږلي شوي دي. لیویز اهلکار وینا تر مخه دا پیښه دواړو ګاډو د تیز رفتارۍ له وجې مخې ته راغلې. خارجہ دفتر میں نفیس زکریا ویلی چې پاکستان په پاک افغان پوله خپل طرف نه کونډه تار لګوي. افغانستان کې کارکونکو پاکستان په ویزو باندې توسیع نه کول د معاملې خبر یو او دا چې اسلام آباد افغانستان کې هیڅ قسم لا پراکسی وار نه غواړي. اسلام آباد کې هفته وار بریفنګ ته وینا په وخت باندې خارجہ دفتر میں نفیس زکریا ویلی چې پاکستان به د رواني میاشتې په 14 نیټه ماسکو کې کېدونکو مذاکراتو کې برخه اخلي. نفیس زکریا زیاته کړه چې پاکستان په پاک افغان پوله د خپلو حدود کے کنٹتار لگوی و مقصد یہ نہ ترہگر و مخنی ویرے. نفیس زکریا مخی زیادہ کراچی افغانستان کے کار کون کے پاکستانیانو پا بیزو کے توسیع نہ کول پا معاملے نہ خبر یو او پدی لڑکے مو افغانستان سفارت خانے سر تماس نیولے. ترجمان بیناوا چی پاکستان پا افغانستان کے دا ہر قسم پراکسی وار خلاف تے او دا چی قانونی دستویزات لرون کے افغانیانو تا دا تگرا تگ مکمل اجازت تے. نفیس زکریا اویل چې پاکستان د امریکا او هغه وړاندیز هرکلی کوي کوم چې هغوی د پاکستان او هندوستان ترمنځ د مذاکراتو په لړ کې کړی دی. باجوڑی جن سے سالارزئی تحصیل کے ایک اور چپ پریوتے چپکی یو معشوم پر شمول درے کسان پہ حق رسیدلی یو جوبل شوے. باجوڑی جن سے سالارزئی تحصیل ماندل سیما کے ایک اور چپ خورزے دلے. کورچت پریوتو پیخه کې یو ماشوم په شمول درې کسان په حق رسیدلو یو جوبل شوی دی. جوبل شوی کس د ایجنسی هیډ کوارټر هسپتال ته رسولی شوی دی. مړو کسانو کې زنانه او ماشوم هم شامل دي. پولیټیکل انتظامیه علاقه کې امدادي کاروایانې شروع کړې دي. جمرود کرکټ سټیډیم کې ایف ایس ایل میچونه شوی دي. نور تفصیل د امیر زاده وصال په دې رپورټ کې.
د فټا سپر لیگ میچونه نن په سلورمه ورځ هم روان و چې پکې خوندورې لوبې شوې دي. د خیبر ایجنسی په جمرود کرکټ سټیډیم کې نن هم درې میچونه شوې دي چې وړومبی میچ د فټا زلمی او د شملاور قبایل ترمنځ وشولو. وړومبی بیټنګ کې فټا زلمی د شپږ وکټو په نقصان 143 رنزونه جوړ کړي وو چې ځوابي بیټنګ کې د شملاور قبایل ځوانانو په اخیری بال میچ برابر کړلو. خو ولې په سپر اور کې بیا شملاور قبایل ټیم ورته 14 رنزونه جوړ کړل چې په ځوابي بیټنګ کې د فټا زلمی په څلور رنزونو سره آوټ کړل او میچ چترو غټلو. دویم میچ د اورگزی ټایګرز او د خیبر گرین ازمری ترمنځ شوه وو. اورگزی ټایګرز اړومبه بیټنګ وکړلو چې په مشکله یې اته 13 رنزونه جوړ کړي وو. د اورگزی ټایګرز له طرفه شکیل خان یو 10 رنزونه جوړ کړل. خو ول د خیبر گرین ازمری لخوا آصف افریدی بهترین باولنګ کړي وو چې 15 وکټه یې ترلاسه کړي دي چې د اتو وکټو په نقصان یې په 12 اور کې مقرر هدف پوره کړلو. د خیبر گرین ازمری له طرفه سید افریدی 2 رنزونه جوړ کړي وو. دریم میچ د خیبر بلیو ایګل او د خیبر شاهین ترمنځ وشولو. په وړمبي بیټنګ کې خیبر بلیو ایګل په 14 اورونو کې د 15 وکټو په نقصان 155 رنزونه جوړ کړي وو. د خیبر بلیو ایګل له طرفه تیمور خان خپل لوبه پیش کړې وه چې 42 رنزونه یې جوړ کړي وو چې مین اف د میچ ایوارډ یې هم ورکړلو. ځوابي نمبر کې خیبر شاهین لوبډلې اته کسان سوزیدلو باندې 140 رنزونه جوړ کړل او همدغسې خیبر بلیو ایګل نننۍ میچ هم په خپل نوم کړلو. کیمرامین دلاور سره امیرزاده وی سال خیبر نیوز جمرود خیبر. دا تر دې د مهم خبرونه